کله چې فرض منځ وکړي شپږ قسمه قیمتي وظیفې د منځ نه بعد ډېر قیمتي وظیفې دي او شپږ دي. راځئ چې ټولې په شریکه باندې واورو. ابو هريره رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 چې چا د منځه نه وروستو 33 پیرې سبحان الله ووی، وحمد الله 33 او 33 پیرې الحمد لله ووی، وكبر الله 33 او 33 پیرې الله اکبر ووی، فتلك 99 نو دا ټول شو 99 یو کم سل شو 33 او 33 سبحان الله الحمد لله الله أكبر. وقال تمام 100 او السلام ديسي پورا کی ذکر چی 99 شو ذکر سلام دي وسره دا ذکر کی لا اله الا الله وحده نشتی حقدار د بندگی مگر الله دی یوازی دی، لا شریک له شریک ورسره نشتی، له الملک خاص هغه لره باچایي ده. او دا کما اولنی طبعه چې دی کتاب دا اولنی نسخه پای کې دا سهو پکې شتي غلطي چې دی ترجمه پکې نشتی له الملک. بدویمه کما طبعه چې راغلي کوم ملګرو سره چې نوی ده پای کې شتي پکې نشتی شتي پکې زړه کې زړه چا سره شتي پکې نشتی پکې. له الملک خاص غلره باچایی ده، وله الحمد او خاص غلره د کمال صفتونه دي، وهو على كل شيء قدير او هغه په هر شي باندې قادر دی. منځ نه بعد دا ذکر وي څه دی لږ ځان ستړی کړي خیر دی جواب یې راکړي نه 33 پیرې سبحان الله 33 پیرې الحمدلله 33 پیرې الله اکبر او بیا لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا سلش غفرت خطاياه وان كانت مثل زبد البحر د دې انسان ټول ګناونه به معاف کړي شي اگر که د سمندر د زګ په مقدار ولې نه اگر که د سمندر د زګ په مقدار ولې نه. او موږ د دې په ځای په نورو طریقو کې ورخته دا لا پرېږده د جومات نه بعد منډه مونځ ختم شو که نه یو بس په دې دروازو سم یې وجوړي ته به جیل کې خلک بولي که تعدید هم ده که کار دیم دی دا ورد په کور کې پوره که په لاره کې پوره که په دکان کې پوره که په جومات کې پوره که خو مې پرېږده د لوی اجر نه ځان محرومه کړي. د دریاب باندې په سره کم زګ نه د اوبو د په سره زګ جوړ شوی که د دې په اندازې دي ګناهونه رب العالمین او چې ته بیا 15 پیرې دا وې یعنې 15 منځونه یې کوي او د هر منځ نه به ته دا ذکر وې څومره پاک صفا به ګرځي. زه دا خبره دې پورې ته کوم ګوره که قیامت په ورځ الله موږ له عذاب راکوي دا به د الله ظلم وي که انصاف وي ولې به انصاف وي یعنې ډېرې موقع را کړي نور تعالی الله کومه موقع درکړي تا ته دا پیسې تا نه وغوښتي ده حالانکې د پیسې هم داغه دي ګورې خو که پیسې دې نه وغواړي نو به یې کې ځان له ګډوډ شي شنه خوله د به یې راماته کړي چې دا خبره د پیسو روانه شو دلته یې د نه پیسې هم نه دي غوښتلي بچی درته ویلی چې قربان که دا هم داغه دي د انسانان داغه بندګان دي که بچی دې نه وغواړي هم هغه هم داغه بنده دی ځمکه یې د نه غوښتلې ده په ځمکه که په یو انچ باندې خو موږ ټول خاندان وژنو چې ځمکه را نه وغوښته هغه به بله مسله شي. 33 پیرې سبحان الله 33 پیرې الحمدلله 33 پیرې الله اکبر سلام ورسره دغه لا اله الا الله الى اخره او ګناهونه د توبه چې دا موږ نه کوو نو نور به موږ یعنې څه ته بیا ځان تیار ساتو. لاندې وایي چې دویمه طریقه دا نه دي وایي چې اووم ذکر څه وایي څه مطلب شو دویمه نه
معنی دا چې دا سبحان الله الحمدلله الله اکبر د دې ډېرې طریقې راغلي او دا درته یقیني ویم دا مې ګمان نه دی چې تاسو کې اکثر دا به اول پې راوړي او که چا ته دلته یادې مي نو دا به زما ګمان دی انشاءالله چې زما نه به چاته درس نیم کې اورېدلي دا مونږ مشکات کې هم بیان کړي دي او بلوغ المرام درسونو کې هم بیان کړي سوالاتو جواباتو کې هم بیان شوي عام هم دي چې ته حدیث نیم مخې له راغلی وی دویمه طریقه سبحان الله 15 شپېرې الحمدلله 15 شپېرې الله اکبر 15 شپېرې لا اله الا الله 15 شپېرې ټول څو شو سل دا روایت امام نسائی راوړی اوس که ته دا غواړې داسې وویلی شي سبحان الله 15 شپېرې ووایه بیا الحمدلله بیا الله اکبر بیا لا اله الا الله او هر یو 15 شپېرې جدا جدا ووایه ته داسې وویلی شي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا 15 شپېرې ووایه ټول سل شو او دغه شان د دې نه مخکې دا ذکر چې دغه هم داسې یعنې که سبحان الله ته درې شپېرې ځان له وې الحمدلله ځان له الله اکبر ځان له صحیح دي که درې وړې شي سبحان الله الحمدلله الله اکبر سبحان الله الحمدلله الله اکبر هم صحیح دي خو غوره دا چې درې شپېرې او ترتیب بیا دغه حدیث کې دغه دی سبحان الله الحمدلله الله اکبر خو که څوک الله اکبر مخکې کي بیا بس الحمدلله ووایي بیا سبحان الله ووایي یا الحمدلله مخکې کي سبحان الله وروسته کي دغه څه حرج نشته خو څومره چې په حدیث باندې پوره عمل کېږي نو هغه څه دي هغه غوره دي درېیمه طریقه سبحان الله 3 شپېرې الحمدلله 3 شپېرې الله اکبر 4 شپېرې او دا حدیث امام مسلم راوړی دی نو دا هم ټول سل شو څلورمه طریقه سبحان الله 3 شپېرې الحمدلله 3 شپېرې الله اکبر 3 شپېرې دا حدیث هم صحیح مسلم کې دی ټول څه شو یو کم سل پنځمه طریقه سبحان الله 11 شپېرې الحمدلله 11 شپېرې الله اکبر 11 شپېرې دا روایت هم صحیح مسلم کې شته ټول څو شو 3 شپېرې شپږمه طریقه سبحان الله 10 شپېرې الحمدلله 10 شپېرې الله اکبر 10 شپېرې ټول څو شو 10 دا روایت امام بخاري رحمه الله راوړی سړی به چې نوي مسلې دي به نوي دي ما زه خو درته حواله هم ښیم امام بخاري راوړی امام مسلم راوړی لیکن حدیث دی نوي ستا دپاره دي ته کوي کې دننه پروت دي دین د زده کولو خو یا کوشش نه دی کړی او که دی کړی دی یو مولا 2 مولیانو پورې نښتی اوس که هغو ته یاده ده یو ډېره ښه ده او که هغو ته نه یاده یا هغه نشتي په دین کې نشتي ولې ځکه زه مولوي صاحب ته نه دی یاد او ځکه زمونږ خلک وایي دومره غټ مولا هغه ته به نه یاده دې ټکي مونږ ګډوډ کړي وو او دومره غټ مولا کیدی شي هغه ته نه یاده انسان دی که د صحابه کرامو ته وګوره د امت ته علما د هغوی نه بعد چې څومره د هغوی ته رسي په علم کې نه رسي بلکې دوی ته د علم د هغوی نه راغلی په صحابه کرامو کې ډېر صحابه کرام داسې دي چې د هغوی نه یو مسله نیمه به یېره وه ابو ته بل ملګري را یاده کړي یا یو مسله کې به اجتهادي خطا به تېر شو وروسته به ورته دلیل معلوم شو نو چې صحابه کرامو باندې دا حالات راتلی شي په یو عالم باندې د امت بل باندې نشي راتلی بیا غټ علما خو پرېږده زما استاد کلي په مولوي صاحب باندې نشي راتلی چې هغه اکثر قاریم نه پوره قرآن ولا هم صحیح نه ورځي دنه مسله نشي هېرېدی وله وایي د دونه دومره غټ مولا او ځکه ما تاسو ته ویلو الشیخ العلامه عبدالسلام الرستمي رحمه الله هغه یو بیان ما اورېدو ما یو کس سره خبره کوله چې ګوره دا مسله داسې ده وایي چې زموږ مولوي صاحب هغه نه به هغه نه ده بیان کړې
ما ورته وایي صحیح ده هغه ته به یاده نه وه وارخطا شو. وایي زمونږ مولوي صاحب هم ډېره غټ ملا دی. وایي ما ورته وایي چې د بدن نه غټ درته نه یم، ته به د بدن نه غټ وي، علم کې غټ دی که نه دی. او که علم کې هم غټ شي هیر په انسان باندې راځي. نو اوس دا کتاب چې چا سره وي لاندې ورسره حوالې شتي که نه شتي پکې، حدیث نمبر پکې شتي که نه، ښه مطمئن ګرځه زړور چې کله سره دلیل وي، او په دې عبادت به دې مطمئن یې، خوند به دله درکوي. ولې ته په رڼا کې لګیا چې او زه چې دا کوم کار کوم دا د پیغمبر نه ثابت دی، دا د صحابه کرامو نه ثابت دی. ښه زه اوس تا ته دا ووایم چې مانځه نه بعد یا حیو یا قیوم دا به 100 پیرې وي. او بیا ته ووایي چې دلیل. اول خو زموږ خلک دلیل مطالبه نه کوي، مولوي صاحب ویلي صحیح ده، خو دلیل ته وغوښتو ما تا ته دا ووایي چې کتابونو دا مسله راغستې ده، کتابونو راغستې ده. ګرځه اوس که زه د مانځه نه به شروع کوم چې یا حیو یا قیوم یا حیو، زړه مې که چېرته دلیل سره عادت یې ماله څوک چې نه دي عادت هغوی ته دا دغه نه راځي، خو چې دلیل سره عادت بیا به زما دا زړه دغه چې یاره چې دا به ګوره کوم کتاب دا مسله راغستي. چې ته وګورې هغه بازار کې ګاډۍ خرڅېږي بهی که واړه واړه کتابونه یي، اکثر پې چا چې لیکلي د هغه نوم پې هم نه او چې شی به کې ورچو هغه کتاب دا ذکر راغستی دی، نه یې سر شتي نه یې خپې شتي. نو چې کله درته د عبادت دلیل معلومېږي که نه نو عبادت څه کوي؟ خوند کوي، مزه کوي. دا اوس څو طریقې شوې، زما یو کس په کار دی چې دا 6 طریقې ماته ذکر. ښه دا قیمتي بیان چې تاسو واورېدلو، د دغه شان قیمتي بیاناتو لپاره تاسو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله.